د باجوړ جنسید تحصیل سلارځي لری پرته سیمه مولا سید درا پر دین نوی دور کې هم د ژوند د بنیادی سہولتونو نه محروم ده چې له وجې اول سخت توستوند سره مخ ده او د سیمې اولس حکومت نه د ژوند د بنیادی سہولتونو ورکولو غوښتنه کړې ده د باجوړ جنسید سرخان نه په 50 کیلومتره فاصله کې لری پرته د تحصیل سلارځي سیمه مولا سید درا اولس په دین نوی دور کې هم د بجلی سړکونو تعلیم او د صحت بنیادی سہولتونو نه محروم د ستونزو سره مخ دي په دغه لړ کې د بنیادی سہولتونو د غوښتنې او د روان الیکشن د لپاره خپل امیدوار ټاکلو د لپاره د مولا سید درې قومونو یو لویه جرګه تابع کړې و چې په کې قبایلی مشرانو او اولس په ګڼ شمېر کې ګډون وکړ جرګیتا شیر احمد حقانی او نورو مشران اویل چې هغه د موجوده د اسمبلی غړو نه مایوس شوی دي ولی هغه د الیکشن په موخه دنګي دنګي وادي وکي خو بیا په نظر ناراضي ځکه هغه په روان الیکشن کې خپل نماینده ټاکلو فیصله کړی ده دا موجود دورو خو تقریبا دا د ملاسې چکم سړک دی نو د تسکوري سړک دی ډیر زیات او چسړی جنو یره خطرات چې راګاړې په دې ملکولیږي دا ګاړې په دې ملکولیږي ډیر زیات خطر را نو حکومت ستاسې په تر باندې او د ده څه پرورش شو کې نو د ټول قوم موجود او د روان نسل لپاره به په خیریت باندې وګرځولې کې ست د ایم این ای صاحبان چې کله زموږ ښه وډ بینک ته ډېر وډ دي نه ځي په هغه ټایم کې موږ ته ښه شنه باغونه وښې داسې کېږي هغه سې کېږي خو چې بیا شي نو زموږ د علاقې زموږ د کلي د نوم هغې ته پته نه وي چې دلته څه روان دي څه نه دي روان نو زموږ روډونه چې کوم دي باقي زموږ د اوبو ډېره زیاته ګټه مسله ده بجلی چې کومه شي نو په اول خو زموږ ته بجلی شته نه دی او بیا بجلی چې خاص کر زموږ د علاقه چې کوم ده زموږ نه چې باقي دوه ورځې بجلی وي نو موږ ته یوه ورځ حکومت لا پکا دی چې د دغلرې پرتو سیمو اولس ستونزې ختمولو ته پاملرنه او ستونزې ختمولو په اړه کوټلي ګامونه اوچت کړي د کیمرامین منصور خان سره محمد سلیم مشرق ټی وی باجوړ ایجنسی